कि तराशे मोर दर तवई बचिया तोर तवाई जी अम्मा जी मोर बसुमरा खुशाल शी नदे पूरे वामा چې د صحابي د تلاوت الله جنت ته ورسودا د مور د خدمت د وجنه مونږ ټول ته ضرورت ته هر سړی ته د والدینو احترام کو چې الله په دې عبادتو کې رنگ پیدا کړي دا چا مور او پلار ژوند دي تاسو لګ د علماو نه د دې حدیث د مطلب تپوسو کوي کنه چې نبی علیہ السلام ولی دا درې ځله مور یاد کړل او دا چا سره احسان وی د مور سره بیا دا چا سره وی د مور سره وی بیا دا چا سره وی د مور سره درې ځله ولی نبی علیہ السلام مور خودله علما وای بچو دا حدیث ځان ته یادوي نو د مور نه به قدم بیا نه اړوي ښه وی ځکه چې مور دسې درې تکلیف برداشت کړي دي کنه چې هغه پلار لیدلی نه دي مور دسې درې تکلیف برداشت کړي دي چې هغه پلار لیدلی نه دي تنن اغه تکلیفونه د مور یې رای نبی علیہ السلام زکه درې پیری مور خودلې د چې مور درې تکلیف برداشت کړي ما ته وخایا کنه چې ته د دې مور خیال نه ساتي د مور نه علاوه د دې تکلیف ستا په باره کې چا برداشت کړي علما وایي یو تکلیف د حمل شپږ و تو نه خو لس میاشتې په ګیډه باندې د بچي ګرځول د څومره لوی تکلیف دی د مور چې تی په ګیډه باندې ګرځولې ته د هغې په ګیډه کې الله پاللې دا لږ تکلیف دی او بل دا د ولادت تکلیف چې ستا پیدایش کې به ستا والدې ته څومره تکلیف رسېږي ته نن هغه تکلیف یېرئ دریم د رضاعت تکلیف چې تا له مور پی درکول چې دا څومره ګران کار دی دا درې تکلیف مور برداشت کړي دي نو الله قرآن کې وی قولا کریمه نرمی نرمی خبری و سره کوئی نرمی نرمی بچو لگی مور و پلار تا دا جبی نرمی کئی لگی ور تا نرمی کئی لگی خوگی خبری و سره کوئی اگا وی مولی سیب زد بچو پا تم ام سکول تا تلی وام بچی وست پا می بچی می سکول تا تلی زوام وست پا راشی خکولی خکولی خبری برا سره ہوگی ناغا چی راشی نو بست پوری ولی اوی دوڑای تیار دا کنا ما نه تپوس نکی چی موری خی دوڑای دی تیار کڑی دا مون سکول ته تلی نا جوړه شوی خو به نه وي چې ته راشي او مور درته وایي بچیا ته ورته وایي جی اما جی مور به څومره خوشحاله شي نو دې پورې وامه چې د صحابي د تلاوت الله جنت ته ورسودا د مور د خدمت د وجې نه مونږ ټولو ته ضرورت دی هر سړي ته د والدینو احترام کو چې الله په دې عباداتو کې رنگ پیدا کړي هم ورته فرمایي اللہ تستا مل مستیا قبول شولا او اللہ دا اسمان نما تو وحرا یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصواصا اللہ وحرا لے گلا ستا مل مستیا اللہ پا اسمان کی قبول کڑلا او ما تو واپس رپورٹ را دے اللہ ستا دا مل مستیا تعریف او کو